کابل د پانتون د برید غندنه او د قربانیانو په پاره د قران عظیم شان ختم دلته د ننګرهار پانتون اړوند د ښوونې او روزنې پوهنځي محصلینو یو راټولېدنې او ختم په کولو سره په کابل پانتون برید کې د قربانی شو زده کړیرانو په پارک کې وکړه او یاد برید یې په کلکو ټوکو وغنده. دوی له وسله والو په جګړه کې له ښکېلو لورو غوښتل چې علمي اکاډمیک او ښوونیز مرکزونه د هدف نه ګرځوي او پریږدي چې افغانستان د سیالانو سره سیال شي. په دواړو لورو زموږ غږ همدا دی چې نور بس کوي، راځئ سوله وکړو، سوله ارزانتره ده له جنګ څخه. او محصلین خپله هغه ډله چې هغوی جنګ سره بیخي سروکار لري، فقط د هېواد د پرمختګ لپاره، فقط دې لپاره چې وشي کولی او څه خپل هېوادوال لپاره کړي، هغوی د هغوی وجود خو بیخي ناروا ده. محصل یوازینی هدف دا ده چې د یو څه زده کړي او د مظلومې ټولنې او مظلوم ملت لپاره د خدمت مصدر وګرځي. محصل باید په امن کې اوسي. موږ له دواړو ښکېلو لورو څخه غوښتنه کوو چې جنګ بس کړي، تر څو موږ محصلین وشو کولی چې صلح او آرامه فضا کې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. دغه محصلین په کابل پانتون برید د وسلوالو طالبانو کار بولي او زیاتوي چې طالبانو له کرونو راهیسې د هېواد په بېلابېلو برخو کې ورته خونړي بریدونه ترسره کړي دي. او زه د افغان حکومت څخه دا غوښتنه لرم که دوی کومه سیاسي معامله لري یا وطن په باره کې یا د هر څه په باره کې په خپلو منځونو کې د حل کې د محصلینو ټارګټ دی نه ګرځي. او دا پړه حتماً د برید کې د طالبانو لاس لرل شته، داسې امکان نه لري چې لاس دې پکې ونه. خو د ننګرهار پانتون یو شمېر ښوونکي بیا وایي چې یو شمېر کړۍ غواړي چې دغه ډول بریدونو په ترسره کولو سره د سولې خبرې ثبت تاج کړي. یو تعداد حلقات غواړي چې دغه یوه هیله چې موږ ته پیدا شوې موږ سره شته، په دې څو ورځو کې افغانان د یو څو فیصده هیلو سره شریک دي. غواړي چې په وطن کې سوله راشي. ډاډه یم چې د دې سولې د ثبوتاش کولو دپاره یو تعداد حلقې غواړي چې دغه پروسه بې اعتماده کړي او د اعتماد د له منځه وړلو په خاطر دغه ډول اقدامات کوي. هیره دې نوې چې تېرې دوشنبې په ورځ یو شمېر وسلوالو پر کابل پانتون برید وکړ چې له کابله 2 کسان ووژل شول او 2 نور ټپیان شول. مسعود ربزی، شرق ټلویزیون، جلال آباد.